بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ ویډیو کې مونږ وایو چې مونږ به خپل ماوس کرسر کلر او سایز چې دی هغه څنګه سیوا کوو. زم سره کلر بوله څنګه چینج کوو او د دې سایز چې دی کرسر هغه مونږ څنګه انکریز کوو. نو سمپل به تاسو راشي وینډوز بټن باندې به کلیک واخلئ. دلته په سمپل سرچ کې تاسو پوینټر نو دلته زم سره یو سیټینګ راځي په دې کې زم سره ورکړی زم سره چینج ماوس پوینټر کلر په دې باندې به کلیک واخلم زم سره. نو داسې سیټینګ به زما سره کولاو شي. دلته 4 ټایپس اف پوینټر سیټینګ ورکړي که تاسو بلیک خوښ دی زم سره او یا بلیک اینډ وایټ دی زم سره یا کلر پول اخلئ. د دې نه تاسو خپل ماوس کرسر کلر چې دی هغه چینج کولی شئ. د دې نه زم سره که په دې کلر کې تاسو اني کلر نه خوښ زم سره نو تاسو خپل کسټم کلر هم د دې نه پک کولی شئ. زم سره سمپل راشي پک کسټم پوینټر کلر باندې کلیک واخلئ. دلته اني کلر چې تاسو خوښ هغه د دې نه تاسو پکې اډ کولی شئ او ډن باندې کلیک مو واغوستو نو زما د پوینټر کلر چې دی هغه شانتي شو. بره ورکړی زم سره چینج پوینټر سایز زم سره که په ویډیو ریکارډینګ کې تاسو ته نه ښکاري نو تاسو په هغې کې به په دې کې ما سره سایز انکریز کېږي. په دې کې څه که په ویډیو دغه دوران کې تاسو ته نه شو کېږي زم سره نو دا بیا د ریکارډینګ مسله ده زم سره. نو ستاسو پوینټر سایز چې دی د دې نه تاسو څه کولی شئ دغه پوینټر سایز چې دی انکریز کولی شئ دغه شانتي زم سره. او چې تاسو څومره انکریز کوئ نو ماوس پوینټر سایز چې دی به زم سره هغه به سیوا کېږي د دې نه. نو دغه شانتي تاسو د خپل ماوس کرسر کلر او سایز چې دی هغه د دې نه سمپل سیوا کولی شئ د دې نه زم سره.